بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری احمد سید او نن یوې بلې ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. کرونا کرونا کرونا، هر طرف دا یو چغه ده چې کرونا کرونا او کرونا. آیا دا کرونا وایرس رښتیا شته؟ پښتانه مني که اوس هم د کرونا وایرس د منلو نه انکار کوي. ټولو نه اول به زه تاسو ته یو کلیپ وړاندې کوم. ما ته یو ډاکټر صاحب راستولی دی، هغه واورئ. هغې نه پس ته به بیا په دې باندې خبرې کوو پښتنو وروڼو سره چې د هغوی په دې کرونا وایرس باره کې څه خیال دی. آیا هغوی مني؟ ملګرو کرونا وایرس زموږ هغه مایکرو دشمن دی کوم چې د امریکې غوندې سوپر پاور ملک ته هم چغې ویستې دي او دومره بې بسه کړی او لاچاره کړی دی چې اوس نورې دنیا نه امداد غواړي چې زما هیلپ وکړي، د کرونا وایرس باره کې زما مدد وکړي. اول تاسو کلیپ وګورئ، بیا به پښتنو وروڼو سره په دې باب باندې خبرې کوو. زموږ سره اوسئ. د اعتماد میډیکل کمپلیکس ته ډاکټر نواز خبرې کوم. وروڼو تاسو ته یو خبره کلیر کوم. دلته اعتماد میډیکل کمپلیکس کې زموږ سره ټول بیډونه فیل شو او موږ سره مزید یو مریض هم د کرونا ولا داخلېدو ځای نشته. همدغه حل په لیډډیک هسپتال کې دی او سیم حل په کې ټي ایچ کې هم دی. مهرباني وکړئ او په دې خبره که څوک یقین کوي په کرونا باندې او که نه کوي په کورونو کې نه او د یو بل نه لرې شئ. ادروایز د حالات یا خو آخري حد ته نه دي رسېدلي. راتلونکې میاشت کې به په لارو کوڅو کې به هم خلک مړه کېږي او راغورځېږي به، ځکه چې هسپتالونو کې ځای نشته. نارت ویسٹ والا 1 लाख रुपये या 1.5 लाख रुपये पर नाइट د مریض نه اخلي. دا ستاسو د وس خبره نه ده. نو مهرباني وکړئ دا میسج سپرډ کړئ او خلک پوه کړئ. کني دا حالات اوس د کنټرول نه بهر شو چې څومره هم کنسپریسي تیورۍ نه جوړوئ. څوک وایي چې سازش دی او څوک څه وایي څوک څه وایي، خو حقیقت ښکاره دی. اوس ټولو په مخامخ دی. چاته شک وي نو خدا نه خواسته که چېرته څه پیشنټ راغو هسپتال ته لاړ شئ، ویې ګورئ بیډ نشته، نه مو څوک داخلوي او نه چا سره بیډ شته نه ځای شته. دلته کې پښتانه ملګري ناست دي. زما خیال دی چکر له راغلي دی سره به خبرې کوو. راځئ زموږ سره. السلام علیکم. وعلیکم سلام. څنګه حال دی وروره؟ خیر ورور. ښه یې جوړې برابر یې؟ طبیعتونه ښه دي. خیر ورور. وروره دلته څه له راغلی موږ لږ پوه کړه. دلته جي چکر ته راغلي وو. ښه ښه ښه. نو چکر ته راغلي کرونا وایرس نه دی؟ نو جي کرونا وایرس خو دوی بس 2 ورځې په هفته کې چوټي راوسته، اتوار او هفته دوی الله څخه ما نه چکر یې والی شو نه مو دوکانداري سمه کولی شو، خو اوس لږ اجازت راکړی دی چکر مکر ته هم پرېږدي. ښه جي ښه ښه. او کرونا وایرس په باره کې ستاسو څه خیال دی؟ آیا دا رښتیا شته که نه دا خلک هسې ګپ لګوي لا هسې مذاق کوي؟ یاره خبره دا شی ده چې دا ټوله دنیا په لړزان ده، خو خامخا به لکه مونږ خو بې تعلیمه خلک یو، داسې تعلیم هم نشته نه داسې پوهېږو، خو خامخا وبا خو شته. وبا خو د پخوا نه را روانه چې وبا راځي بار یو ملک باندې هر ځای ته دا شته. ښه صحیح ده. خو تاسو دا ووایئ چې دا دې دپاره احتیاطي تدابیر څه دي؟ موږ له څه پکار دي چې څه وکړو کرونا وایرس د احتیاط باره کې؟ دا سیفټي دا کوم چې موږ ته حکومت ویلي دستانې واچوئ، ماکس ولګوئ، کور کې کښېنئ، لږ بې ځای بې ځای ګرځئ مه او ښه خبره ده. نو چې حکومت وایي چې بې ځای بې ځای مه ګرځئ، ماسک اچوئ، دستانې اچوئ، نو ستاسو خو هېڅ هم نشته. دا ولې؟ دا جي ماکس مو راوړی دی جیب کې مو کېښود، تاسو مو خبرې انټرویو کولی کې مو خبرې نه شو کولی، ماکس شته را سره داسې دي. ښه جي ښه ښه ښه. صحیح ده صحیح ده. نو تاسو عوام ته څه پیغام ورکول غواړئ؟ او جي ولې نه، عوام ته دا پیغام ورکول غواړو. عوام هم ملامت نه دي. عوامو ته پکار دی چې حکومت ورسره خدمت وکړي او د خدمت نه پس بیا عوام نه بیا خپله سیفټي راولي. نو عوام هم ملامت نه دي، هغه چې خپله سیفټي نه راولي په دې وجه باندې چې بچو ته 2 روپۍ وګټي سره وړي، داسې خو هم نه کېږي په تشه ناسته باندې. ښه لکه حکومت عوام ته څه خدمت وکړي ستاسو په خیال؟ حکومت د دا خدمت وکړي څنګه چې وخت کې سیلاب راغلی او په نوښار او کوډي او پېښور په دې علاقو باندې او هر سړي ته کور ته بیا امداد ورتلو، لیکن دا خو هم دغه سیلاب نه کمه وبا نه ده چې هر سړي ته نو داسې راشنې ورشي
چې کم از کم خرچې مرچونه خو سړی بچي چې خرچه نه کور کې او غریبانان دا خرچې کم نه برابرېږي ته په کور باندې کرونا وایرس کې دننه کړی داسې خو نه کېږي حکومت دپاره دا پکار دی دوی ته خپل راشن مواد څه ورکړي ښه زه ډېره مهرباني ملګرو دلته کې ناست یم یو بل ملګري سره دی سره به هم خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو اول خپل تعارف لږ وکړئ جي زه زما نوید احمد نوم دی او کوړي سره تعلق لرم او سیلف امپلویډ یم ښه جي ښه او دلته څه له راغلي زموږ دا ملګري لږ پوه کړي دا کتونکي مونږ خو جي چونکې د کرونا وایرس په وجه باندې ډېر زیات آیسولیشن او د کرنټاین په وجه باندې خلک ډېر زیات تنګ شوي وو دې په وجه زموږ ملګرو خپله کې پروګرام وکړو مونږ لږ آوټینګ باندې راغلي یو دی خو ښه جي ښه ډېره مهرباني نو د کرونا وایرس باره کې ستاسو څه خیال دی کرونا وایرس په باره کې یو څو خبرې وکړئ کرونا وایرس خو بیسیکلی چې کوم دی دا یو وبا ده چې کومه په دې ټول نړۍ کې او تقریبا په ټولې دنیا کې چې کوم دی خوره شوې ده نو د دې نه بچ کېدو صرف واحد علاج دا دی چې ځان هم بنده بچ کړي او نور خلک هم بچ کړي نو هغې دپاره ښه خبره دی چې بنده ماسک واچوي سینیټایزر استعمالوي او ګلفز واچوي او یو بل نه چې کوم دی نو فاصله تقریبا 6 فوټ اختیار کړي ښه جي ښه ډېره مهرباني نو تاسو چې وایئ چې موږ ته پکار دی چې ماسک سینیټایزر او ګلبز استعمال کو یو بل نه فاصله اختیار کو نو آیا تاسو په دې خپل عمل کوئ که صرف په خولې وایئ چې داسې حساب پکار دی نو چې تر څومره پورې زموږ سره د نورو خلکو د رابطې یا د کنټیکټ خبره وي نو هغه ځای کې خو مونږ عمل کوو کوشش کوو چونکې اوس مونږ آوټینګ باندې راوتي یو لحاظه دې ځای کې هم بیا ګلوز او ماسک اچول بیا داسې دي لکه کور کې چې بنده یا بنده دکان کې دې په وجه مونږ دلته کې لږ هغې نه اجتناب کړی دی ګو چې دا خبره ښه نه ده په کار دی مونږ ته چې دلته مونږ هغسې دا برقرار وساتو خو بهرحال په چکر راغلي یو دې په وجه باندې مونږ نه دي اچولی ښه جي ښه ډېره مهرباني دومره ښو معلوماتو په اړه باندې دلته کې یو څو نور ملګري ناست دي هغوی سره به هم خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ملګري ته خپل لږ تعارف وکړه جی زما نوم مصطفی کمال دی او پاتې کېږو په اکوړه خټک کې ښه او دلته څه له راغلي دلته جی مونږ ملګرو پروګرام جوړ کړی و او بس چکر باندې راغلي وو د ګلډیرې ډیم نه بره یو علاقه ده پیژنم خو نه خو بس چکر باندې راغلي وو مونږ ښه نو تاسو ډېر سیټ ته راغلي ډېر په مشکله ما را پیدا کړی آیا تاسو د پولیس د یارې دلته دومره بره راغلي که نه بل څه وجه نه جی دلته مونږ سره د دې علاقې یو کس دی نو هغه مونږ ته وویل چې دلته کې ډېر ښایسته ځایونه دي نو هغه مونږ سره دی چکر دی چکر ته راغلي یو انجوایمنټ کوو یو ګنټه نیمه واپس ځو ښه جي ښه نو پولیس خو زه هم وایم چې څوک خوري نه ښه معزز خلک دي خو نن سبا چې کوم دی تاسو ته پته ده کرونا وایرس یو وبا خوره شوې په دې دنیا کې او ټوله دنیا نه وار پار خطا کړی دی نو آیا دې باره کې ستاسو څه خیال دی جی دا کرونا وایرس چې دی دا خو په ټول دنیا کې وبا ده او د الله تعالی طرف نه دی نو دې کې به مونږ خپل احتیاط کوو بې ځایه ګرځېدل پکار نه دي خو چونکې مونږ چکر باندې راغلي یو مونږ ته هم پکار نه دی خو اوس راغلي یو خو پکار دی چې انسان د کور نه وځي نو ماسک اچول پکار دی سینیټایزر استعمالول پکار دي او ګلبزونه استعمالول پکار دي نو خپل هغه حفاظت به په خپله انسان کوي ښه نو تاسو چې ویل چې ماسک سینیټایزر او ګلبزونه آیا دا تاسو کله استعمال کړي دي اوسه پورې که نه او جی دا خو استعمال کړي دا تاسو انټرویو کې مې ماسک لرې کو چې دکان کې یو باقاعده سینیټایزر ګلبزونه او ماسک موجود وي مونږ سره ښه صحیح خو تاسو د عوام ته څه پیغام ورکول غواړئ عوام دپاره به مونږ دا وایو چې دا وبا ګپ مه ګڼئ دا حقیقت دی په ټوله دنیا کې د ښه ځوانان یې وړل نو تاسو مهرباني وکړئ چې بې ځایه مه ګرځئ او خپل احتیاطي تدابیر چې کوم یاد کړي دي حکومت طرف نه هغه تاسو استعمالوئ ښه صحیح ده ډېره مهرباني ملګرو تاسو وکتې د پښتنو چې څه خبرې دي پښتانه ماشاءالله نن سبا چې کوم دی ښه ایډوانس شوي دي ښه هر څه باندې پوه دي ښه بد پېژني